محترم دا واضح خبر ده چې رب کائنات انسانانو پیریان د عبادت لپاره پیدا کړي دي انسانانو او د پیریانو د تخلیق مقصد الله دا بیان کړي چې دا ما عبادت ته پیدا کړي او د دې عبادت لپاره رب العالمین ډېر خاصه موقع اگر اوستی دي ډېر قیمتي لمحات الله راولي چې انسانان خپل کوشش او اجتهاد د الله په عبادت کې زیات وکړي دغه خاصه موقعونه الحمدلله چې په دمو تاسو باندې کوم ریزه الله راوسته دام د هغه خاصه موقعونه دي چې دا د ذوالحجې د اولینې لسورې دي اولینې عشره ده اورونو دا ډېر زیات اهمیت لري دیو جناب شیخ عثیمین رحمه الله د سعودي عرب نائب مفتی اعظم هغه په خپل کتابونو کې وصیت لیکل ہے چې طالب د علم ته پکار ده د علم د طلبګارو لپاره پکار ده چې خلق د دې ورځو په اهمیت باندې پوه شي د دې ورځو خلکو ته د لسه د عشره د دې قیمتي عظیم ورځو فضیلت خلکو ته بیان کی چې دا ضایع لاړ نشي او یاد انسانانو نه په کمزورۍ کې په لهویات او عباسیاتو کې تیر نشي دا ډېر زیاته قیمتي او اهم ورځ یو اهمیت ورونو دادا چې موږ تاسو الله په دې ورځو باندې قسم خوړلې ده سورہ فجر رب العالمین فرمائی والفجر ولیال عشر رب فرمائی په سحر میں دے قسم وی ولیال عشر په لسو شپو یعنی په دې لسو د ذوالحجې په اولینې عشرې میں دے قسم دا ډېر زیات اهمیت ده چې موږ الله په یو ورځ باندې قسم خوري دا ډېر دی او لوی شان او رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې ډېر اهمیت د دې ورځو د دې لاسو ورځو اهمیت بیان کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي امام بخاری رحمه الله حدیث دا ما من ایام العمل الصالح فيها احب الى الله تعالی من هذه الايام الله ته چې په هر ورځ کې سړی نیک عمل وکړي که هر ورځ ده د هر میاشتې ورځ ده الله ته نیک عمل خوښ ده خود ټول نه خوښ عمل الله ته په دې ورځو کې چې کوم اعمال صالحه انسانو کې دین خوښ عمل الله ته بل نشته د نور نو نیک اعمال دغه اجرونه او ثوابونه دې ورځو ته نه رسېږي صحابه کرام عرض وکړه یا رسول الله ولل جهاد فی سبیل الله الله رسول صلی الله علیه وسلم جهاد هم پدې نور ورځو دې ورځو ته نه رسېږي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل ولل جهاد فی سبیل الله نا جهادم نه رسېږي الا رجل خرج بنفسه وماله یو داس انسان دا چې هغه د کور نه روان شو خپلم لاړ مالم ځان سره یوړ فلم يرجع من ذلك بشيء یو شی واپس رانه مالم دی الله په لار کې قربان کړ ظالم دی الله په لار کې قربان کړ نو دته بیا څوک هم نه رسېږي اته دومره لوی مقام ده دومره اجر ده الله ته دومره خوښ ده چې دته بیا څوک نه رسېږي چې خپل ځان مال دواړه د الله په لار کې قربان کړ او یو روایت دی امام منذری ترغیب و ترہیب کې ذکر کړه بازار او دی ابن حبان روایت ده نبی هم فرمایي الا رجل مگر هغه سړی ته بیا څوک نه رسېږي عفر وجهه فی التراب چې دا خپل مخ دا په خاورو کې ککړ کی په خاورو کې لید پید معنا دا ده چې د الله د رضا
د پارا شهید شي مخه په خاورو کې کړ شي نو دته بیا څوک نه رسي کنه نور رزو اعمال دی رزو ته نه رسیږي ورونو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی دا حدیث کی فرمائی افضل ایام الدنیا ایام العشر دما امت پا دنیا کی دا طولنا افضل ریز دا اللہ سو ریز دا عشرہ دا دے اللہ پنیز مان دیر زیادہ اچھا دا وجہ دا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ شاگرد ابو عثمان النہدی تابعی فرمائی صحابہ و تابعین و دے درو عشرو دیر قدر کول دی بانے دیر زیاد خیال ساتل دیر فکر سر بیدا اللہ درے عشرے تروی یو دے محرم عشرہ دا اللہ تا دیر خوخا دویم دے ذوالحجہ دا عشرہ او دریم دے رمضان اخیری عشرہ دا درے عشرے با سلب صالحین و دیر زیاد پا خیال سرتے رہو رونو محتاستان پکار چی دا دے عام ہو رہے جو پشانت تیرے نکو بلکہ دا دیر اہمیت ہو گرنو دے اللہ پزان بانے فضل اور رحم ہو گرنو چی اللہ دا دے تام ربانی دا چی مو بانے دے ذوالحجہ اللہ سورے دے راہ واسطے دا تا تو ټولو نه خوښ ده د دې عملونو ته د نورو ورځو اعمال نه رسېږي امام ابن حجر رحمه الله دا حدیث ذکر کړی بیا وجه ذکر کړی ده چې دا ورځې الله ته ولې خوښې دي الله ته د ټولو نجات د دې اعمال ولې خوښې دي ناغه فرمایي والذي يظهر ان السبب امتياز في هذه العشر د دې عشرې د امتیاز او جداوالی اوچتوالی د هغې دپاره ظاهر سبب دا معلومیږي چې لمکان اجتماع امهات العبادت فيه ډېر غټ غټ عبادات په دې کې راجمع دي د ډېر اهم ترین عباداتو راجمع کېدلو د وجه دا عشره الله ته خوښه ده هغه فرمایي وهي الصلاة والصيام والصدقة والحج تقولنا دیکھی اللہ رب العالمین څومره غټ غټ عبادات راجمع کړي دیکھی منځ ده دیکھی روزه ده دیکھی صدقه ده دیکھی حج ده اهم ترین عبادات اللہ په دې عشره کې راجمع کړي بل داسې عشره موږ نشو راوړل چې دا ټول عبادات پکې راجمع